بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو دا نوی ویډیو چې کومه ده نو دا زمونږ د سندل خټک او د حریم شاه په باره کې ده ځکه چې هغه په ټیک ټاک باندې ډېر زیات غوبل شروع کړی او ډېره زیاته پهاشي شروع کړل وه نو پاکستان کې خو ټیک ټاک بند شو ځکه چې اوس په دوی خو په قلاره کینی ځکه چې په ټیک ټاک کې دوی چې کومه پهاشي شروع کړې وه کومه بهایي شروع کړې وه نو هغه د تاسو ته نشم ویلی ځکه چې ډېر زیات بهایي شروع کړل وه ځکه چې د خلکو د ویډیوګانې دوی خوښولې په دې باندې چې دوی پکې ډېر زیاته پهاشي کوله کله به یې کمیز تنګ کله به پرتوک تنګ اغوستی وو او دا ویډیوګانې به یې کولې کله د یو سړي سره کله د بل سره نو په دې وجه باندې به د دوی ویډیوګانې ډېرې زیاتې مخکې تلې وایرل کېدې به نو اوس خو حریم شاه او سندل خټک خو به اوس خو په قلاره باندې ناستې ځکه چې پاکستان کې په ټیک ټاک باندې بین ولګېد او ټیک ټاک بند شو اوس په دوی راځي یوټیوب طرف ته خو یوټیوب کې چې کم دی نو دا کمه چې دو کم لباس کمی جامع چیرې دا خو پابندي ده په دې باندې ځکه چې دوی خو په یوټیوب کې داسې قسمه حرکتونه نشي کولی نو ملګرو زمونږ دا ویډیو چې کومه ده نو دا سندل خټک په باره کې وه او دا حریم شاه که ستاسو دا ویډیو خوښه شوي نو دا ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ اوس مله اجازه راکړئ د نیکسټ ویډیو دپاره د لوی الله پامان.